د اتل غازي امان الله خان د ژوند یوه جالبه خاطره. غازي امان الله خان چې کله له خپلې خاورې تبعید شو د هند له لارې ایټالیې ته روان شو. په کشتۍ کې یو فرانسوي خبریال هم ورسره و. خبریال ورڅخه وپوښتل تاسو غازي امان الله خان یاست؟ غازي امان الله خان جواب ورکړ هو صاحب. خبریال وپوښتل خبر شوم تاسو تبعید شوي یاست؟ ورته یې وویل هو. خبریال وویل په داسې حال کې چې تاسو د اروپا پرمختګ او ماډرنیزم ولیده آیا هیواد مو درته اړتیا نه درلوده؟ ویلې لري خو څوک مې نه پرېږدي چې کار وکړم. غازي امان الله خان ګویان شو. ما خلکو ته د پیژندپاڼو جوړولو سپارښتنه وکړه. هغوی مخالفت وکړه. ما جزا وټاکله. هغوی د شپېتو درو لپاره په داوطلب ډول حاضر شول. ما ټلیفون راوړ. خلکو کافر وګڼم. وایي د خلکو پټې خبرې او کړنې څاري چې اسلام دا کار ناروا ګڼي. ما ښوونځي جوړ کړل. خلکو ویل دا نوې بې دینه دی. باید ماشومان مو یوازې عقیدوي زده کړې وکړي. د کافرانو خبرې ورته ګټه نه کوي. ما ورته ریل یا اورګاډي راوړو. په داسې حال کې چې لږو هیوادونو درلود خو دوی د پیریانو ځاله وګڼله او مخالفت ته یې دوام ورکړ. ملایانو لاوډ سپیکر کې غږ کړ چې غازي کافر دی. خلکو ته یې ویل دا الهي غږ اوس خو به مو یقین راغلی وي. زما د پرمختګ د مخنیوي لپاره د ځنګلونو په جګو ونو کې خلک کېنول او په چغو چغو یې نارې کړې امان الله کافر دی، امان الله کافر دی. ملکانو خلکو ته ویل دا ملایکې دي، دوی رښتیا وایي غازي کافر شوی دی. خو زه کافر نه وم بلکې د دوی د راتلونکي غم راسره. یو ورځ فکر راسره پیدا شو چې ملایان خو عالمان وي کیدای شي ملاتړ دې وکړي ځکه هغوی خو پوهیږي چې انسان په وسایلو نه کافر کیږي. خبر راغی چې د پل خشتي او اسداباد په جامع جوماتونو کې ستا پر ضد خلکو شعارونه ویل او د یو غل قاطع الطریقه او د مالګې منډۍ د نانوایي ملاتړ یې وکړ. ژورنالیست لیکي له دې وروسته په ژړا شو او مخې سمندر ته کړ. ویلې وطنه ما وبخه، وطنه ومې نشوې ساتلی.